میخه مو کټې راوړي کالو سرو دیونو میخه مو کټې راوړي کالو سرو د مصیبت نه وه دا محبت په دومره ګران وي ماته پته نه وه او دلته په دې ښار کې ژوند د ضرورت مطابق او دلته کې مینه هم توبه بې ضرورته نه وه او زه خبر نه یم خو زمونږ مشران داسې وایي چې دا زمونږ خاوره هم کمه د جنته نه وه او هر څوک ماتې کړي ما سره بې شمېره وعدې خو هغه ماته ګوره بیا هم ملامته نه وه هر څوک ماتې کړي ما سره بې شمېره وعدې خو هغه ماته ګوره بیا هم ملامته نه وه او د خدای په ورکړه کې رضا وم بس هر څه چې وو ساکله هېڅ قسمه ګیله مې د قسمت په خولې یو نو دغسې په زړه یو نو او مونږ بې رهبره یو خود خواره واره یو نو او رور عزیز له خپې وهو او نه پښتانه یو نو ښار کې به ژوند څنګه کوو مونږ خو د غره یو نو او ښار کې به ژوند څنګه کوو مونږ خو د غره یو نو میخه مو کټې راوړي کالو سرو دیو نو میخه مو کټې راوړي کالو سرو دیو نو مننه یار میخه مو کټې راوړي کالو سرو دیو نو ښه نو چې یاران نه یو نو مونږ د یو بل سیو نو او ستا په وفا ژوند کوو ستا په جفا مړیو نو ستا په وفا ژوند کوو او ستا په جفا مړیو نو او ته په دنیا څه کوې تا سره خواږه یو نو او ته چې څو راځې راځې مونږ به بیا نه یو نو ای ساکله پت پالو ځکه خو درانه یو نو وی څوک په حجرو کې نورزان جنګوي او څوک په کبډې کې ځوانان جنګوي څوک په حجرو کې نورزان جنګوي او څوک په کبډې کې ځوانان جنګوي خلک د ځمکې نه سپوږمۍ ته لاړل پښتانه پرېږده چې چرګان جنګوي عشق سره بېلتون ښه دی څه ناسه جنون ښه دی او خپله شپېلۍ خپل اختیار مونږ نه دغه شپون ښه دی خپله شپېلۍ خپل اختیار مونږ نه دغه شپون ښه دی او لږ شان بې تعلیمه دی نور ګنې پښتون ښه دی او ذکر د پرون ښه دی سر مې په زنګون ښه دی او دا باچاخانۍ چغه دې سره پاسون ښه دی او نه کنه جنګ نه دی خو امن او سکون ښه دی او ای ساکله هر چاله دین سره تړون ښه دی